سلامونه ملګرو په زما کلی کور لګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې مو یو راغلی دی خیر اسره ملم جبی تاسو تر په راغلی دی خیر اسره او ملګری رسره دی ماجد دی مو یو کزن مشتاق دی مو برادر دی بشیر خان اند افتاب شاه په دې اړه باندې راونی او بس چکار لګو ان شاء الله کمپلیټ ویډیو مو یو په یوټیوب چینل باندې ګوره سش والا کا شیخ رسا ابل څه شو هغه بی پی لو شو ها هغه راخلی دا پی کی راخلی خدا الله دې خیر وکړي حاجی دا دی خیر سره مو په ملم جبی کی او په چیر لفټ کی بو سو او شه زبردست پکنیک پوینټ پکنیک زده او دو فیملی دی چې خلک لګ روسی او بس مو یاد غل ټیکټ او سو په 600 مونی چیر لفټ کی بو سو دا پوس مو سره اوسه ویډیو ګوره په دې مقابله نه مو یا ستا سمندر نه بیخی او چتی او ها لون دې مسخ ډور دے ټاله کی نو ستیو چیر لفٹ کی او شوتا گندگی تر اور اپ کی فلم کی اخری کیمرہ اوچت ایک جوڑی لون تو تک کیمرہ اڑی جا نو اس نشی تو ہے ہاں اوچت دیر اوچت یہ رنگ سی اس علام دی بخیر ہو رسی اور جگہ دے لگا اگر چیر لفٹ ہے نا او پائی کی نو سی دم را سخت اوچت تے او کلو نا کلو راوند ہو بس اللہ دی بخیر ہو لون دی دو خود گو کی ہاں دو دی خیر سر مویا پدی مگا پ ملم جبی کی او په چیر لفټ کې نو سی او دو مجید رسره ده او مجید رنگ والے ده رنگ نه خو پور سکونه رمدا سفر سفر کې چن خوشگوار لمحات نو سی سجو مشتاق تی شوتر روان دي سفر کې چن خوشگوار لمحات همار سات چیر لفټ میں چیر لفټ میں او ډیر زبردست آرامدا خو په کلور روان ده خو خیر لجونه بکې ودی مشر ته خبر وکم بشرا دا به کنټرول کې کنه دو بیل نه خره نه خره وګوره جی تشمیر راګه څنګه زیاده کینه مړه ها مړه ما ځنه دی واپس رو پی کړم شیخ پگی دیم نه چلے گا اسره دون بس پیرو کوی اوس بدار کی یی سو کو راشه بیا راشه اتنا گیر راشه ملم جبا کی ٹرپ باندھے ادھر لگے تو وہ گورے جی شیخ سے ٹوپ کے نو سو ترلو دے پورے چکار وہ لگو کمپلیٹ ویڈیو بھی یوٹیوب چینل بندے گورے تو سب لگا ڈیر انجوائے بھی کہ آفتاب ہم پکی نوستو آفتاب شاہ او دا ټول وطن د دې وورو نه ډاکته جی بس ویډیو به ګورئ مو یو یوټیوب چینل زما کلی کوټ لګلان مونی اوس دې بل نمبر دی الله دې ورته خیر به شي شیخا څه کوي لا کوم یو ځان سره ورته دی خیال کو رورو زه رورو زه منډي مو ته بچا ته بچا ته بچا ته بل ټایټ لگاو ټایټ بل ته ګوره ها ګوره ګوره سړی ته ګوره سړی ته منډي بس سڑی تو گورا سڑی تو گورا بشیر کی بشیرا سخ پونے دیکھیے نا دو رے گورے جی بس دو خالق روسی و دے غریبانان و زون تا پکی دو ٹوپونا و کڑی بس پا چانے سنگی ریٹ ہو خسو چانے سل روپے خری چانے پانزو سا خری
نو بس تر هغه ځای منډه ویر کې تاسو خپل حالات ولیدو. دا د خیر سره مو یا بس واپسي وکړه په دې چیر لفټ کې اوس چکر مو ولګو اوس لو نه کوزیږو دا ځنګلې ګورې دا ونې په ملم جبی کې په دومره هایټ کې مو روان یو واورې پرتې دي ځای په ځای. شیخ صاحب راسره ناسته شیخه ډرېږي خو نه ډرېږي مو خو په هغه واوره کې چکر ویډیو کمپلیټ بیا ګوره په یوټیوب چینل.